په ملي د سرخان پروګرام کې د مرستندویه توکو د ویش لړۍ په هر کلی او ګذر کې د تدارکاتو کمیټې لخوا د مرستندویه توکي د پیرلو وروسته په کتاب کې ثبت کیږي او وروسته بیا هرې مستحقې کورنۍ ته په یو مناسب ځای کې چې ټول خلک ورته لاسرسی ولري او یا دروازه په دروازه ویشل کیږي. د مرستندویه توکو د ویش په بهیر کې د کورنۍ د سرپرست موجودیت، پیژندنه او د ګوتې او لاسلیک ترلاسه کول د سیمې د ګډې څارنې کمیټې، ملا امامانو، ښوونکو، ځوانانو او نورو څارنیزو بنسټونو په شتون سره ترسره کیږي او د هرې کورنۍ برخه د نوموړي کمیټې لخوا ویشل کیږي. زموږ کلي کې تقریبا شپېته اویا کور دي. هېڅوک ټول بیچارهګان خلک، غریبان خلک دي. د سهار او د ماښام ټول کارګر دي. زه د جمهوري اسلامي افغانستان ډېره مننه کوم چې د ملي دسترخوان په نامه یې له موږ سره کومک کړی. د شکایتونو ثبتولو لپاره 33 شمېرې سره اړیکه ونیسئ.